کې په تیرو درسونو کې موږ د پرایس اکشن د چارت په هکله باندې وغږېدلو. پرایس اکشن کې د چارت رول څومره ده په هغې هکله باندې وغږېدلو. نن چې کوم موضوع موږ اخلو هغه د پل بک لپاره ده. چې لپاره ده؟ د پل بک لپاره ده. هر کله چې یو مارکیټ مومنت واخلي او یو ډایرکشن انتخاب کی، مثلا مارکیټ غواړي چې اپ ټرند کې پورته لاړ شي، نو مارکیټ داسې نه ده چې په یو حالت باندې سټیبل روان وي. مارکیټ داسې موو نه کوي. نو دا د مارکیټ خاصیت نه ده. نه دا مارکیټ داسې جوړ ده چې هغه هم داسې په یو سټیبل حالت باندې روان وي او هیڅ تغییر پکې نه راځي. د مارکیټ خاصیت داسې ده چې یو وخت کې به اخیستونکي وي، یو وخت کې به خرڅونکي وي. حالات ښه کېږي، حالات خرابېږي. حالات ښه کېدو سره مارکیټ یو شانتې روان وي، د حالات خرابېدو سره مارکیټ بل شانتې روان اوسېږي. موږ یو اصطلاح لرو مارکیټ کې چې هغې ته CISD وایي. ورته وایي څه ورته وایي؟ CISD ورته وایي. CISD څه معنا؟ چینج ان سټیټ آف ډیلیوری. چینج ان سټیټ آف ډیلیوری. دا CISD د دې سبب کیږي چې په مارکیټ کې ښکتهوالی پورتهوالی منځته راشي. صحیح ده؟ یو دم تغییر منځته راځي مارکیټ کې، چې کله یو دم تغییر منځته راځي نو CISD هغې ته ویل کېږي. نو خلاصه دا چې مارکیټ داسې سټرایټ حرکت نه کوي. ټیک ده؟ مارکیټ یو ټیم ښکته راغورځېږي، پل بک کوي. چې کوي؟ مارکیټ یو ټیم بیرته راغورځېږي. پل بک معنا بیرته راغورځېدل دي تر یو حده پورې، تر څو بیرته مارکیټ کې سټیبلیټي منځته راشي، نامساوات مارکیټ نه ختم شي او یو نوی چانس مارکیټ کې د اخیستلو یا د خرڅولو برابر شي. نو مارکیټ د پمپ کولو لپاره یا د مومنټ اخیستلو لپاره مجبور ده چې راوغورځېږي. اوس دغه پل بک چې موږ محاسبه کوو چې دا پل بک څومره راغورځېږي، یعنې مارکیټ څومره راغورځېږي، د مارکیټ د غورځېدو اندازه په مارکیټ کې معلومه ده چې مارکیټ تر کومې اندازې پورې راغورځېدلی شي، څو پرسنټ مارکیټ راغورځېدلی شي. مارکیټ چې غورځېږي پرسنټیج په اساس غورځېږي. ښه، چې په اساس غورځېږي د پرسنټیج په اساس غورځېږي. ډراپینګز په اساس باندې کېږي based on percentage کېږي. ټیک ده؟ اوس ګورئ دا پرسنټیج موږ څنګه معلومو چې مارکیټ څو فیصده راغورځېږي. د پرسنټیج د معلومولو لپاره موږ چې استعمالو we use Fibonacci retracement tool. ٹھیک ده؟ فیبوناچي موږ ته ښایي چې مارکیټ 100% راغورځېږي تر څو بیرته خپل ډایرکشن باندې حرکت وکړي. اوس تاسو وګورئ
دا مارکیټ دومره پورته شو ټیک ده څومره پورته شو تر دې اندازې پورې مارکیټ پورته شو د دې حالت نیولې تر دې ساحې پورې مارکیټ پورته شو اوس مارکیټ غواړي بیرته راوغورځي کوم حد پورې راوغورځيږي موږ راځو الټ اف تاسو وهلی شي په الټ اف سره فیبوناچي ریټریسمنټ یا تاسو کولی شئ دلته راشئ ډراینګ باکس کې تاسو فیبوناچي ریټریسمنټ د تاسو له کوم ځای نه چې موف شروع شوی وي سټارټ چې کوم ځای نه شوی وي صحیح ده تر فاینله پورې به تاسو نه کوي دا داسې ډرا کوي ټاپ پورې به ډرا کوي له کوم ځای نه چې موف شروع وسي ټیک ده دا اوس اپ ساید موف ده بولش موف ده نو چې بولش موف کې به تاسو فیبوناچي ریټریسمنټ د ډاون نه ډرا کوئ تر ټاپ پورې به ډرا کوئ کله چې تاسو فیبوناچي ریټریسمنټ ټول ډرا کوئ دا په دې کنډیشن باندې وي دې کې دا ټول ټیکونه آن اوسېږي څه وي پکې دا ټول ټیکونه پکې آن اوسېږي دا ټول ټیکونه پکې څنګه وي آن وي تاسو به څه وکئ تاسو په دې کې یوازې 0 38 61 1 به انتخاب کړئ دې خواته هم د کوم چې دی هغه به ایسته کوي 0.50 به انتخاب کړئ ورته 0.78 به انتخاب کړئ ورته دا نو ټول څنګه کوي آف کوي ٹھیک شو تاسو کلیک نو موږ سره به دومره شروع شي داسې یو شکل موږ لاس ته راشي دا کلر تاسو هم چینجولی شئ بیا راځئ دلته د هر یو کلر ته چینجولی شي کولی شي د رنګونه څنګه شي تغییر شي په کل کې تغییرایي کل کې د جنه مکمل فیبوناچي ریټریسمنټ ټول مکمل تغییرایي د جنه مکمل تغییرایي ٹھیک شو ها اوس دا موږ ډرا کوو اوس مارکیټ چې راوړځي مارکیټ څنګه ده ګوره مارکیټ دلته دوه قسمه ډراپینګ کوي یو شالو ډراپینګ کوي صحیح شو یا اور pull back کوي اور retracement اوکے دا یو شو دوهم چې دا ډیپ pull back ده اور retracement ده ٹھیک شو مارکیټ چې راوړځيږي په دوه قسمه راوړځيږي اوس دوه قسمه سټایل باندې راوړځيږي یو ته شالو pull back وایي بل ته یا retracement وایي یا ډیپ pull back یا retracement ورته وایي شالو pull back څنګه اوسېږي موږ سره دا تاسو وینئ دا وعلیکم السلام دا 0.5 شته که نه دې ته ویل کېږي اکویلیبریم د که څه ورته وایي یاره اکویلیبریم د که څه ورته وایي how can we pronounce that Mr. equilibrium okay equilibrium is something like this okay دې ته ویل کېږي د تعادل نقطه ویل خط ویل کېږي ٹھیک ده دا 0.50 چې دا د تعادل نقطه ده اوس مارکیټ چې د 0.5 نه پورته بیته برځي
دا بیا موږ سره شالو پل باک کې راځي. هر هغه ریټریسمنټ چې د 0.5 نه ښکته اوسېږي هغې ته بیا ډیپ پل باک ویل کېږي. نو مارکیټ داسې راځي ګوره یا دې ساحې نه بېرته ځي بره یا مارکیټ داسې راځي د 0.5 نه بره ځي داسې. ٹھیک شو دا ټول په شالو پل باک کې راځي. بعض ځایونو کې دا 50 0.5 چې ده که نه دا 50% ده. مطلب د دې څه شو چې مارکیټ 38% راغورځېدلی ده. صحیح شو د مارکیټ قیمت څومره غورځېدلی؟ د مارکیټ قیمت 38% راغورځېدلی. د مارکیټ قیمت 50 سلنه راوغورځېده. چې کله د مارکیټ قیمت 50 سلنه راوغورځېږي مارکیټ کې اخیستونکي بیا لیواله کېږي چې بیا اخیستنه وکړي. دا موږ سره په شالو پل باک کې راځي. بل داسې ده چې مارکیټ مکمل له دې ځای راغورځېږي 0.61% ته راغورځېږي او بېرته دې نه بره ځي. دا بیا ډیپ پل باک ده. بیا یا له دې ځای راغورځېږي مستقیم چې ته راځي 0.78% ته راځي او بیا دې نه بره ځي. ریممبر هر کله چې مارکیټ ډیر ډیپ پل باک وکړي بیا چانس وي چې مارکیټ بېرته راوغورځېږي. یعنې پورته نور د تلو امکان پکې نه اوسېږي. څه وخت شالو پل باک منځته راځي؟ کله چې مارکیټ ډیر سټرانګ اوسېږي. مارکیټ ډیر سټرانګ اوسېږي بیا شالو پل باک منځته راځي. ډیپ پل باک منځته بیا نه راځي. ډیپ پل باک د کمزوري مارکیټ په صورت کې نو تاسو به د مارکیټ حالت ته ګورئ. که چېرته مارکیټ په 0.38% کې سیګنل ورکړه، صحیح ده، بلش سیګنل یې ورکړه. بلش سیګنل موږ څنګه محاسبه کولی شو؟ کینډل په اساس باندې. ټیک ده. نو که دلته بلش کینډل راغی هماغه کوم کینډل چې موږ ویلی دي تاسو انټري پلان کولی شئ. ته به انټري واخلئ او لانګ انټري به ستاسو شي. یا که دلته مثال جوړ نه کړ ته به وګورئ 0 پوینټ که په دې هر ځای کې جوړ کړه. ټیک ده. ته کولی شئ انټري واخلې. ښه لیمټ کوم هلته کېښودلی شي. لیمټ به ته په 0.61% کېږدې بای لیمټ. ښه په ډیپ پل باک کې به ته لیمټ دی. ولې ګورئ موږ سره یو دوه خبرې نور راځي مارکیټ کې. یو اخیستنه ده یو خرڅونه ده. موږ عموما هڅه کوو چې اخیستنه د 0.5% نه ښکته وکړو. صحیح شو؟ ریممبر دیټ. ښه چې هر کله تاسو په فیبوناچي ریټریسمنټ باندې ټریډ کوئ ته باید لیمټ په 0.61% کې کېږدي. که بای لیمټ دی دی باید دلته کې ته باید بای لیمټ په 0.38% کې نه دی نه په 0.50% کې کېږدي. ته باید لیمټ په 0.61% کې یا په 78% کې ته باید بای لیمټ کېږدي. مثلا ته کولی شي چې ستا دا صحیح شي بای لیمټ شي. نه نه عموما چې مارکیټ راغورځېږي دلته مارکیټ حتما ریاکشن ښیي. ښه په دې ساحه کې ریاکشن تا ته ښیي چې تا ته لږ هم درکړي. تا ته تقریبا که دا اول خو مارکیټ د 0.61% نه حتما پورته کېږي. که بیا دا ووهي مثال دلته راځي 0.78% نه حتما مارکیټ پورته کېږي. دې ساحې پورې ځي هغې نه بعد بېرته بیا لاندې راغورځېږي. بیا چې ده یو بیا دلته مثال حتما تا ته ریاکشن ښیي. ریاکشن نه بعد راغورځېږي. ټیک ده. مستقیم مارکیټ نه راځي. مستقیم داسې راشي. مستقیم مارکیټ نه راغورځېږي. ښه
डी पुल बک باندې خاطر واقع کیږي چې مارکیټ به تخپل بڼه تغییر کړي خپل ډایرکشن تغییر کړي چې کله خپل ډایرکشن تغییر یې حتمن 0.78% ځان را رسي چې ځان را ورسي به مارکیټ تر کوم ځای پورې ځي بیا داسې به حتمن دغه ځای پورې پورته کیږي الته به تم پل بک کوي بیا کنه څنګه چې پل بک په اپ سایډ کې کوي په ډاون سایډ کې هم به تا پل بک کوي نو به ته پل بک تم کوي ته حتمن 500 پپس 80 پپس تا درکې درته به تاسو بیا غنه بعد لاندې راغورځيږي سپې ته بیا هم به تر راغورځيږي بیا سپې تر راځي غنه بعد ٹھیک ده بیا غنه بعد راغورځيږي خو مارکیټ چې د اراده څنګه وي د ډاون لرو وسیږي چې هر کله مارکیټ د 0% نه قطع شو د دینه به موږ سره مکمل ټرند چینجيږي به تا خبره موږ کول تاسو سره نو کله چې دا قیمت مکمل راو غورځيږي او دا 0% ختم کی مثال دام وਹੀ نو بیا مکمل ټرند چینج کیږي سکیږي قبول شوي بیرش دا وړي بیا مکمل دا موږ د پل بک لپاره خلوغه چې موږ ټرند کې موږ د انټری پوینټ پیدا ځانته چې موږ په ټرندینګ مارکیټ کې څنګه کولای شو ځانته مارکیټ په منځ کې ځای پیدا کو او ټریډ واخلو مخکې لا شو سره نو بیا موږ ته فیبوناچي روټیسمنت ټول دا برسته موږ صدا کوي نو ګره تاسو کله بای هم کوي تاسو کولای شئ چې بای تاسو به په 0.61% کې د لیمټ او بل لیمټ تاسو کولای شئ چې په 0.78% کې تاسو لیمټ کې دی ٹھیک ده چې هر یو اکټیو شو بل منځه یې سي صحیح شو ماته عموما 61% اکټیو کیږي عموما خو استاد سل باید کافی اندازہ دغه ساحه ته نږدې اوسېږي 0.78% باید نږدې اوسېږي کافی اندازہ کنه همي کته لیمټ باندې ټریډ کوي او کته غواړي چې مارکیټ سره سټیټ پاتې شي مشخص مارکیټ سره پاتې شي تب منتظر پاتې شي قیمت کوم ځای راشي د ساحه تراشي او تبعت انټری پلان کې خو په دې زون کې انټری څنګه وي شارپ اوسېږي څنګه وي په دې زون کې مارکیټ انټری شارپ انټری کېلتا مارکیټ مستقیم را ډراپ کیږي به ته پورته کیږي شپه ته پپس او پپس څنګه کیږي په یو ډراپ سره بیرته پورته ځي تا ته دغه چانس نه راکې چې ته منتظر پاتې شي او بیرش او بلش کینډل ته بکی وګوري 61% کې 78% کې د مارکیټ فقط یو سترونګ داسې کې وکړه جوړي او بیرته برجږي مستقیم بیت څنګه کیږي برجږي چې هغه مستقیم جګواله څومره اوسېږي شپته پپسا 50 پپسا اله تر 100 پپسا پورې هم برځي کبه ته بره مارکیټ دي خو بس لا پروفټ کې کبه ته بره هم نزي تا د 50 پپسا شپته پپسا حتمن درکې درته خو چې ته موو کېچ کې اوس ګورئ نو کوم بای کوم په دې ځون کې بای کو ټیک شو په بولش مارکیټ کې ٹھیک ده ها اوس دلته دوه خبرې نورې دي الټ اف وهم ازم ګورئ دا مثلا چې شوم د مارکیټ فول بک ده کنه نظر اعظم الټ شفت وهم لدې ساحه نه تر دې ساحه پورې تاسو وراشي فعال څنګه کوي دا نور ټول څه کوي یوازې 0 او یو او 15 پرې دی اوس ګورئ ل 0.50% نه بره د شی وي پریمیم زونل کې څه ول کې ورته د پریمیم ول کې ښه پریمیم زونل کې ورته we only sell here ها چیکینګ پریمیم زون کې आवाज تاسو به سل پلان کوئ که زه هم تا ته چانس د بای درشي درته خو ته به بای نه کوي پکې ته به یوازې سل کې به دې زون کې منتظر کېږي پکې لاندې چې د موږ سره د 0.50% لاندې چې ده په دې کې موږ سره ډسکاونټ زون ده چې ده ډسکاونټ and we only किधर गया
ناتورل ریټریسمنټ ټول طریقه زده کوي ګوره خلا ډېره زیاته مهمه تاسو ته په ټریډینګ کې ته په دې اساس باندې کولی شي بهترین ټریډینګ اپارچونټي ځان ته پیدا کړي کی اوس دا تاسو هم سپورټ کار کوي تاسو هم ریزिस्टेंस کار کوي تاسو هر څه کار په دې باندې کوي ٹھیک ده تاسو باید دې لپاره ژوند پاتې شئ یا څه شول دا سيزونه څه شول आप नहीं करना ऑर्डर कार करना कनेक्ट नहीं करना यार जैसे भी प्रॉब्लम नشता यवाज़ पते के बाय करो उस गुरे कता सो मार्केट तासरा अप ट्रेंड भी सो उसी की मार्केट तासा मार्केट अप ट्रेंड होसीगी उस मार्केट मंग सरा अप ट्रेंड दा बराजी रागोरजीगी बरा लाड़ो मार्केट ठीक दा तुम्हारा मतलब संग शो चांस छिदा नूर मार्केट भी था रागोरजीगी पुलबैक कम दिता हुए चिबिता मार्केट यो हाथ रागोरजीगी हाँ ये दा पुलबैक हुई रिट्रेसमेंट या पुलबैक दिता वेल की वरता وس ګورئ زه غواړم چې فیبوناچي ریټریسمنټ ټول ډرا کړم دې ساحې نه تر کومه ساحې پورې اپ ټرند ده کنه ٹھیک شو لازم به ته ورته هغه مسائل اټکوم ها صحیح شو اوس کته ما تاسو ته ویل کنه ته عموما د کوم څه نه بای کې بای به ته 0.50 نه بخښه ده خلاص لم خبر ده ته هڅه مکه وا چې 50 نمبر بایو کې ریلیکس وکینه که څه هم ته د کنفرمیشن هم درکړی شي مکه ټریډز وکي نو پرابلم سٹارټ ټریډ وخت کوم څه کې اوسېږي چې مارکیټ کوم څه پیدا شي مارکیټ راکته شي یا 61% تراشي او یا هم 78% تراشي دا بستا د بای انټری لپاره زونه وسیږي ها مستا انټری باید د ځکه پلان شي دا 100% بنانچی خو ډېر رول لري تاسو ټریډ کې بیا ازمای تاسو ټریډ دا ستراتیژي ده کنه دا ستراتیژي ده ښه نه ته کولای شي دلته بای لیمټ کړي او ټریډ واخلې تاسو فرست په کوم ځای اوسېږي هم دا پر کوم ځای چې پرایس راورځي دا بس تاسو فرست په اوسېږي نو تاسو باید بای فقط پام دې ځکه وشي صرف پام دې ځکه بای وشي یا هم بای کوم ځکه وشي په دې زون کې ته به دوه لیمټ کې دیلتا یو لیمټ په 61% کې دی بل لیمټ په 78% کې دی 61% حتمن تا اکټیو کیږي مخکې زیاته کبه هم مارکیټ سترونګ اوسېږي او هغه درته وایي بیا څنګه کوي بیا د 78% نه مارکیټ به تا براسي کستا 1:1 ریشیو اوسېږي ته کم تاوان نه کې کستا 1:2 ریشیو اوسېږي ته پروفټ کې پاتې کېږي ٹھیک ده دا بستا انټری پلان شي په اپ ټرند کې ګاټ اټ اوس ګورئ کچیرته مارکیټ اراده ولري چې راو ورځي مثال مارکیټ را ډاون شو دومره شو صحیح ده مارکیټ څنګه شو ډاون شو یا مکمل داسې ډیپ فول بک کې صحیح ده مونږ ډراګ
دا وکتل چې مارکیټ راغی ډیپ پل بک یې وکړه صحیح ده دې سایې پورې مارکیټ راغی تاسو ته ما ویل چې که ډیپ پل بک کېږي مطلب چې دا چې مارکیټ نور خپل توانایي له لاسه ورکوي یعنی پرایس ډېر راغورځېږي که نه چې پرایس ډېر راغورځېږي نو په دې صورت کې تاسو وکتل چې کله ډیپ پل بک وشو د ډیپ پل بک په صورت کې ګوره ستا بای لیمټ یې ختمې شولې څنګه شوې بای لیمټ یې ورته وولې که نه ایس ال یې ورته ووهه څه یې وکړ ګوره ایس ال له منځه لاړو د دې ایس ال هم له منځه لاړو ټیک شو یو ټریډ درته وو دا بل هم څنګه کړ درته دا بل هم درته ووهل شو دا هم درته فرض که ختم کړ نو ته یې له مارکیټ نه وباسلې ټیک ده یو ټریډ یو ختمې کړې مارکیټ نه وباسلې دا په لیمټ اساس خبره کوم ټیک ده ته که ته مارکیټ ته کینې ته به یو موف کیچ کولی شي بیا ته 0.61% کې لیمټ دی بس خلاص 0. دا ستا لیمټ زون ده ښه دلته لیمټ دی بس کینې مارکیټ ته نور چې کله وپوهېدې ستا لیمټ ووهل شو نو مطلب څه شو چې مارکیټ نور ښکته راغورځېږي چې ښکته راغورځېږي بیا همدا زون څه کار کوي ګوره بیا ځکه دلته هم وروسته یو مفهوم وایو کنسپټ چې هغې ته لیکویډیټي وایي څه ورته وایي لیکویډیټي ورته وایي لیکویډیټي عموما کوم ځای کې وي په پریمیم زون کې وي مارکیټ لیکویډیټي اخلي ختموي ته به ځکه په پریمیم زون کې بای نه کوې چې ما مخکې تاسو ته ویلې دا د 50% نه پورته زون چې ده پریمیم زون ده که نه ته به هلته بای نه کوې ځکه چې لیکویډیټي مارکیټ اخلي مارکیټ ځان ښکته غورځوي لاندې هم لیکویډیټیانې دي نو هڅه کوي چې لیکویډیټي مطلب مارکیټ ټوله واخلي سیل سایډ هغې نه بعد بېرته بیا برخیزي نو خو فرض کې ستا بای لیمټ هم وخوړل شو اوس مارکیټ څه کار کوي ته به اوس څه کوې ته به سیل په ډسکاونټ کې نه کوې ته به سیل په ډسکاونټ کې نه کوې ستا سیل باید کوم ځای کې اوسېږي ستا سیل باید په پریمیم زون کې اوسېږي مثال که ته اوس سیل کې ستا سیل باید کوم ځای اوسېږي پریمیم زون اوسېږي پریمیم زون کومه ساحه ده د 50 نه بره ساحه ده صحیح ده مثال ستا فلحال دلته بیرته یو چانس راځي چې دا مارکیټ څنګه شي دغه ساحې پورې راشي او بیرته را ډراپ شي دغه زون پورې راځي او بیرته هغې نه بعد مکمل مارکیټ تغییروي در سره او ګوره مکمل مارکیټ څنګه که سټرکچر یې مات کړه بله شو که نه راوغورځېده تاسو وکتل چې ډیپ پل بک وشو چې کله ډیپ پل بک وشو بیا ډېر چانس څنګه وي چې مارکیټ نور هم ښکته ځي نو بیا به ته څنګه کې بیا به ته ورته د پریمیم زون کې ساحه په نښه کې د 50% نه بره زون به څنګه کې ورته په نښه کې به ورته او هغې نه بعد چې کله پرایس هغه ټچ کوي بیا به څنګه کېږي نور ډاون به غورځېږي نو دلته موږ سیل کوو صحیح ده په پریمیم کې موږ سیل کوو په ډسکاونټ کې موږ چې کوو بای کوو چې کله تا ته بای لیمټ یې ووهلې ته باید په پریمیم کې نو سیل پلان کې دا خو ګوره مکمل مارکیټ تغییر شو ټیک ده کوم هلته سیل چې ووایي نه دلته سیل به نه کوې که نه دلته به سیل نه کوې ته بیا که نه ته به ډسکاونټ زون کې سیل نه کوې ځکه مارکیټ بېرته هڅه کوي چې ته ورسېږي بېرته بای ساید لیکویډیټي ته بیا ځان رسوي پریمیم ځان رسوي مارکیټ بېرته پریمیم ته ځي هغې نه بعد بیا سټرانګ فلو پې بیا راځي بیا مارکیټ هغې نه بعد نور لاندې غورځېږي ګوره نو فیبوناچي ریټریسمنټ ټول څنګه شول ته موږ سره فایده دا وکړله چې که هغه ووهل شو موږ د پریمیم زون کې ساحه وټاکله چې ته باید سیل په دې ساحه کې وکړې نه په ډسکاونټ زون کې ته باید سیل انټري پلان کې اوس که چېرته مارکیټ موږ سره ډاون سایډ اوسېږي نو هم ته دا شی کولی شي موږ راځو مارکیټ فرض کې موږ سره ډاون ده قیمت دلته ده ټیک ده دلته قیمت ده قیمت دلته راغی اوس بیا هم قیمت ځي که نه یو ساحې پورې نو څنګه به کوې ته تا چې وکتل مارکیټ ډاون ده نو په ډاون کې به ته راشې د پل بک لپاره فیبوناچي ریټریسمنټ ټول به واخلې د کوم ځای نه به ډرا کوې د لاس پل بک نه به ډرا کوې ټیک ده دا کوم ځای چې مارکیټ ښکته شوی اوسېږي د دې ساحې نه ګوره چې پل بک نه وي شوی د هغه ځای نه به ډرا کوې
دلته مې ولې ډرا نه کوم لکه پلبک شوی ده که نه اوس دلته ډرا کوم ځکه چې اوس د پلبک وخت ده ځان ته انټري پلان کوم مارکیټ دومره ډاون راغی اوس مارکیټ هڅه کوي چې ریټریسمنټ وکړي یا پلبک وکړي نو زه غواړم چې هغه پلبک کیچ کړم چې پلبک تر کومې ساحې پورې راځي نو زه راځم د بره نه چې ډرا کوم څه کوم اوس په دې کې به ته د بره نه فیبوناچي ریټریسمنټ ټول ډرا کوي ښه د بره سایډ نه مې ډرا کوي په بای کې د ډاون سایډ نه ده په سیل کې د بره سایډ نه ده په بیرش مارکیټ کې اوس تاسو ګورئ لاندې چې موږ سره ډسکاونټ زون ده که نه بره چې موږ سره پریمیم زون ده نو ته به سیل په ډسکاونټ زون کې نه کې ته به یوازې نه کې پریمیم زون کې سیل انټري به پلان کوي ورسره ټیک شو ځکه بای خو ما تا ته ویل که بای موږ په ډسکاونټ زون کې کوو اوس مارکیټ بیرش ده که نه په بیرش مارکیټ کې موږ یوازې سیل کوو تاسو ته مخکې ما ویلې دي یوازې شی کوو سیل کوو تاسو که په بیرش مارکیټ کې انټري کوئ کله چې مارکیټ بیرش اوسېږي د هغه ټریډران چې څومره دي په دې کې یوازې دی سیل کوي په بلش مارکیټ کې چې کوي یوازې بای کوي ځکه ما تاسو ته ویل چې ته په پریمیم کې سیل بای نه کې یوازې بای په کوم ځای کې په ډسکاونټ کې پکې بلش مارکیټ وکنه اوس په بیرش مارکیټ کې وسنګ کې په بیرش مارکیټ کې به ته یوازې سیل انټري پلان کې بای انټري به نه پلان کې بای کولای شارټ ټرم بای وکړي کوم ځای کولای شي په همدغه ډسکاونټ زون کې کولای شي ډسکاونټ عموما د بای زون ته موږ ډسکاونټ زون صحیح دا ورته پریمیم بره ده پریمیم بره زون موږ سره موږ عموما د سیل زون د پریمیم زون وایو صحیح ده چې کومه ساحه سیل هغې ته موږ پریمیم وایو ډسکاونټ کوم زون ته وایي د بای زون ته ډسکاونټ ویل کېږي ورته اوس ګوره موږ خو فیبوناچي ریټریسمنټ ټول ډرا که نه دې ساحې پورې دلته موږ سره بای زون هم شته که نه ډسکاونټ زون شته موږ سره که نه خو موږ بای نه کوو موږ بای نه کوو ولې بای نه کوو ځکه چې مارکیټ بیرش ته باید ته یو ټریډ به کوې خو ښه ټریډ به کوې بیا هغه ګمبلنګ کېږي څه کېږي هغې ته ګمبلنګ ویل کېږي بیا ته به د مارکیټ د ټرینډ سره مطابق ځې چې ټرینډ کومه ځي و ته به همغه ټریډ پلان کوې که بیرش و ته به بیرش ټریډ کوې که بلش یو ته به بلش ټریډ پلان کوې اوس ګورو اوس مارکیټ بیرش ده که نه چې کله مارکیټ بیرش ده نو موږ یوازې پریمیم زون کې خپل سیل لیمټ دو ټیک شو نه په 0.838 کې एकदम مارکیټ اکثر دې چې نه ورځي ګوره خو ته بل د سیل نه کوې ځکه پریمیم نه ده که نه مارکیټ د 0.5 نه هم بېرته ورځېږي ښه تاسو وګورئ د مارکیټونه داسې ځي دلته راځي دې چې نه راورځېږي څوک مهمه نه ده دا خبره ښه باید ته باید خپل سټراټیژي سره سټیک ټو پاتې شي دا به ته نه وایې چې مارکیټ خو دې چې راوورځېده بس ډب تم ځان داخل کې پکې ورځېږي مارکیټ که نه تا خو په ټیکانه نه راغستی مارکیټ به غورځېږي دې چې نه به هم غورځېږي خو ستا سټراټیژي چې ده ته باید خپل سټراټیژي سره سټیک ټو پاتې شي خلاص کوم ځای ده پریمیم زون خلاص چې کله مارکیټ ستا رینج ته راغی بس بیا ستا گیم ده بیا ٹھیک ده نو مارکیټ باید کوم هلته راشي مارکیټ باید ستا پریمیم زون ته راشي د 500 نه بره ساحه موږ سره پریمیم زون ده لیمټ په کوم ځای کې ږدم په 61% کې زه لیمټ ږدم او نور انټري پلان کوم ٹھیک شو زما لیمټ په کوم ځای کې وي یس ایگزیکټلی ما ته په ډسکاونټ کې ټریډ به نه کوې که څه هم تا چانس درکړی شي هم درته ټریډ مه کوه داسې ډسپلن ده ته ځان ته انټري پلان کولی شي ته خلاف د ډسپلن ځې که ته غواړې پرو ټریډر شي مثال د پرو ټریډر مطلب ټریډر په شان ته ټریډ وکړي ته باید یوازې ټرینډ سره وچلېږي نور ته ځان ته به کولی شي وخت ورکوې مثال ته کولی شي یو شارټ موو کیچ کړې خو ستا په ډسپلن بد اغېز کوي تا ګمبلنګ خواته وړي ته مجبور د ورځې بیا 300 شپږ ټریډ هم واخلې ته به هر ځای کې ځان ته ځای ګوره اله واخله اله خرڅ کړه اله واخله اله ستا سایکالوژي خرابېږي ټریډنګ سایکالوژي څنګه کېږي خرابېږي ټیک شو تا کې بیا ګریډ زیاتېږي موږ فیر ان ګریډ په نوم دی کې یو ریشیو لرو
بتا کې ګریډ زیاتېږي، ګریډ لالچ تا کې زیاتېږي، هغه ستا منټالیټي خرابوي ورته بیا. نو که څه هم هر څه چې وایي څوک مور داخلېږي مارکېټ ته خلاص. ستا پالیسي چې ده، زما پالیسي دغه ده چې زه باید په 61% کې چې کېدم دلته زه باید لیمټ کېدم خلاص. تو که موو نه کنه، لاس موو نه، دا وګدیج نه، پلس موو نه مارکیټ معلومیږي. سوینګ های نه دا وګوره، سوینګ های نه، سوینګ لو نه تر سوینګ های پورې، سوینګ های نه تر سوینګ لو پورې، سوینګ های نه پریویس های راځي ما کنه. ته په مارکیټ کې سوینګ های سوینګ لو ګورې، د سوینګ وی نه ډا کوي تر سوینګ های پورې ډا کوي، د سوینګ های نه ډا کوي تر سوینګ لو پورې ډا کوي. ٹھیک شو؟ دا خبرې پکې دي ښه، بل شی دې کې نشته پکې. اوس دا موږ سره سوینګ های ده کنه، دا چې موږ سره سوینګ لو شو، تر دې ساحې مو ډا کوو. دلته وګوره دا چې سوینګ لو کنه کوم ساحې پورې انتخاب کول دا سوینګ های پورې مو انتخاب. ته به تر سوینګ های نه سوینګ لو پورې انتخاب او سوینګ لو نه تر سوینګ های پورې انتخاب. اوس ګوره نو دا مارکیټ باید راشي څنګه؟ دا مارکیټ باید راشي زما تر لیمټ پورې باید راشي، دا به وهي او دینه بعد مارکیټ بیا کته زی. دا زما ستراتیژي دا ستراتیژي دا خلاص. ستا به ستراتیژي دا اوسېږي، دا ستا ډیسپلین ده. اوکې کرانغه اټس اوکې مارکیټ دی نه ورځي و دې ورځي کنه، یو چانس خو نه ده، بل ځل بیا راپورته کیږي. دلته و ورځي ده ته بیا راځي بیا هم دا سهار کې انتخابي ورته صحیح ده. اوس مارکیټ راو ورځي ده کنه، ها به ته مارکیټ زی فبناچ روټیسمنت ختم شو کنه، هغه ونه شو دا ډیلیټوم بیا راځم د دې ساحې نه به ته ډرا کوم اوس ها مارکیټ کارنه او کنه. مارکیټ خلاص سټرکچر مات شو کنه، سټرکچر بس توایو سوینګ های سوینګ لو جوړ شو بیا کنه، راځم زی بیا د سوینګ های نه ډرا کوم تر سوینګ لو پورې، بیا زه منتظر پاتې کېم چې قیمت کومل تراشي 61% ما سره لیمټ دی بدل تراشي. که بیا مارکیټ رانه غي مشکل نشته، بیا منتظر پاتې کېږم، یو خبره شي زما ټرټ ده کنه، خو اتمن راځي ښه مارکیټ ځان راسي دوه پول بک مارکیټ کې هغه نه بعد بیا ریاکشن کوي، یا برازي بیرته او یا ډاون راوځي. کې به ته مارکیټ خپل حالت بدلی خو برازي او که حالت مطابق سي بیا کته راوځي. صحیح شو؟ دا چې ما سره سوینګ لو ده کنه 4 اور ده ما سره، او دا چې ما سره سوینګ های ده. زه کوم ځای ډرا کوم، زه دې نه ډرا کوم تر سوینګ های کوم ځای به ته پورته شوی ده وګورئ 30% نه پورته شوی ګوره، ولې ځکه همر کندلې همدلته جوړ دا اوس کوم مارکیټ ده سترونګ مارکیټ ده. کوم مارکیټ ده شتیم سترونګ ده کنه، ګورم روان ده بوله ها څومره برتله وګوره. ٹھیک شو؟ دې نه وګورئ ډاون شوی که نه، هغه اپ ټرین و راځو ډاون کړي. اوس تا وګورئ که نه دا سوینګ های ده که نه،
سوینګلو پورې ډرا کوم دا سوینګلو ده کنه اوس تاسو وګورئ آیا پریمیم زون ته رسیدلی ده نه رسیدلی ګوره It's okay. Premium zoom da ne mata mai mana wasa. ها؟ خدا خبر خدا کنه دا خو ما مارکیټ په ټکانه نه غستا کنه. کوسل باندې خدا شه ده نو ټریډینګ هم دا شه ده. کته ګمبلینګ کې ته مارکیټ ډېر ځان داخله ہے. سمجھ ته مارکیټ سره ډېر انګیج پاتې کیږي ستا ټینشن زیاتېږي. ستا دماغي وضعیت خرابېږي. ټریډینګ سایکالوجي دا به ته وګورې ته ورځ کې یو ټریډ اخلي بس ماکسیمم 2 ټریډه د ورځې چې هغه ډېر وخت ورکړي ماکسیمم 3 ټریډ د 3 ټریډ نه ته په ورځ کې 3 فرصتونه به راکولی نه شي او که ته نور کښېنې ورته هسې په زرهاو فرصتونه دې کښېنه به کې سهار تر ماښامه په مارکېټ ته کښېنه ښکته پورته کېږه ورته 13 روپۍ به دې جوړ کړی صحیح ده اوس ګوره اوس دلته موږ سره په 4 اور کې ګوره موږ سره مارکیټ مساعد نه ده کوم څه نه غورځېدلی ده څنګه چې هغه سټرانګ بل مارکیټ و دا څنګه شو څه اوس سټرانګ بیرش شو اوس ګوره ما ته هغه مهم نه ده اوس ګوره هلته ما ټریډ کیش نه که نه ګوره موږ دې کې سکلپینګ کولی شو ښه دا اوس هغه د پرو ټریډران ښیم چې هغې مطلب هغه ډی ټریډینګ کې په دې اساس باندې بیا هغه څه نه کوي ځکه سکلپینګ کې ته به سکلپینګ هر وخت ځان مشکل ټریډ پیدا کولی شي سکلپینګ وکړه خو یو ټریډ کوه 2 ټریډه کوه ډېر نه ټیک شو اوس دا وګوره بیا راغورځېدله د جینه که نه دې چې پورې دا سوینګ های شو که نه راځم دې سوینګ های نه یې څنګه کوم زه ډرا کوم دې ساحې پورې دا سوینګ های ده موږ سره نو وګورئ رسېدلی ورته که نه د کوم ځای بیا ډراپ شوی ده 61% نه ډراپ شوی ده دا وګوره ښه بهترین ټریډ فرصت دا وګوره دی جناب دا ټول پاک کړم تاسو وګورئ دا فکس غورځېدلی د کومې ځای نه 61% نه غورځېدلی و اوس تاسو وګورئ د هغې نه مخکې مو غورځېدلی که نه خیال مو ده ورته 50% نه هم ډراپ شوی ده اوس زما لیمیټ په کوم ځای کې و 61% کې هغې نه وګورئ تقریبا دې نه څومره غورځېدلی ده حساب دا وګوره 40 کې ده او هر واحد 10 پپسه ده 10 چې سي شپږ د 100 پپسه شوله 200 پپسه 300 پپسه 400 پپسه 500 پپسه 1000 پپسه ده که 1000 پپس تا په 0.1 لاټ باندې هم استعمال کړی وای ته موږ هغه ټاکو غټ به سي تقریبا $100 هغه پکې ولا دا وګورئ څومره غټ فرصت د ټریډ ده څومره غټ فرصت د ټریډ ده نو ځکه زه ته وایم چې مثال ته باید منتظر چې ته پاتې شي 61% ته پاتې شي ګوره 61% تاسو رول ادا کوي د سره خو پیشنس چې مهم دی پکې انتظار مهم دی پکې څه به انتظار کې ګوره ډراپ ته کوم څه نه شوی و دنه هم ډراپ شوی ګوره خو موږ چې کوم د لیمیټ یې خیاو زموږ لیمیټ زون کوم ځای و 61% زموږ د لیمیټ زون دا موږ سره لیمیټ زون تاسو وګورئ زموږ لیمیټ زون تقریبا 1000 پپس موږ درا کړی 1000 پپس تاسو 1000 پپس تاسو ټریډ کې نه نو د
دې لاس ته راوړل د دې خبر نه په ټریډ کې دا انتظار ته نه غواړي د ازر پیپسا چې راغورځېدل تقریبا حساب وکړه یوه ورځ څلور اته 12 14 تقریبا 2 ورځو کې راغورځېد ازر پیپسا زموږ ټارګټ څومره وي 60 پیپسا ځکه موږ خو بیا سکلپینګ کوو که نه وعلیکم السلام موږ بیا سکلپینګ کوو په سکلپینګ کې موږ لپاره 60 پیپس څنګه دي غټ شي دي موږ لپاره 80 پیپسا بس دي موږ لپاره 80 پیپسا مثال کته لاټ سایز اندازه کیږي هلته نو غټ ټارګټ 80 پیپسا ده بیا چې تا 1000 پیپسا او زون درکوي درته هغه ستا په حوصله باندې او ستا د ټریډ په خوشي کولو باندې ته څومره صبر کولی څومره ته حوصله کولی شي اوکې دا زموږ چې یو سل لیمټ زونو دلته موږ سل لیمټ ایښی او څنګه شو اکټیو شو ګوره اکټیو شو څومره ښکته راغی 0 پیپسه ښکته راغی دلته هغه نور دغه اوس شو دا زموږ سل لیمټ زون داسې و موږ سل لیمټ ایښی و سل مبره ورته ایښی و فرض کړه مثال سل پیپسه یا 50 پیپسه 4 څومره و موږ سره عموما مطلب موږ د دې خط نه بره کړو سل پکې 100 پیپسه سل راغی نو 100 پیپسه سل راغی او تقریبا دا وګوره درې چند دغه ټي پی راغی که نه 1-3 شو 1-3 شو که نه and دا ټریډ کوم ټریډ و موږ سره دا 1 ټریډ موږ سره 1-3 ریشیو موږ سره و سو 1-3 ریشیو ټریډ پیدا کول دا دی خبر نه ده 1-3 RR ټریډ دا موږ سره understand نو په دې شکل تاسو کولی شئ چې فیبوناچي ریټریسمنټ ټول ډرا کړئ د سوینګ های نه به ډرا کړئ سوینګ لو ته او د سوینګ لو نه به ډرا کړئ سوینګ های ته تاسو که په هر ځای کې دا تطبیق کوئ دا تطبیق وړ ده ښه تاسو هر ځای کې چې ګورئ دا ګولډ دا بل شی ده چې هر څه اوسېږي تاسو کولی شئ په هر اني ټایم فریم کې تاسو دا استعمال کوئ او په اني ټایم فریم کې تاسو کولی شئ له دې نه استفاده وکړئ understand any problem no problem okay Fibonacci retracement tool سو ساحې لري دوا ډسکاونټ پریمیم منځ ته چې ویل کېږي ایکویلیبریم اوکې اچھا ٹھیک ہے اوس بای موږ به چې کوو په کوم زون کې کوو په ډسکاونټ زون کې موږ بای کوو سیل په کوم زون کې کوو موږ پریمیم زون کې موږ سیل کوو ډرا کوئ د کوم ځای نه په بولش مارکیټ کې د سوینګ لو نه ډرا کوو د سوینګ های پورې په بیرش مارکیټ کې د سوینګ های نه ډرا کوو تر سوینګ لو پورې so that's all